دغه نه بعد یورو سوال کړی دغه ده چې په دوایی کې حرام شی استعمالولی شي او کنه. الجواب د الله سبحانه وتعالی په نعمتونو کې یو نعمت دا دی چې د هرې بیماری دپاره علاج پیدا کړی، د هرې بیماری دپاره، او ترغیب یې موږ را کړی دی چې تاسو علاج کوی. ابو هریره رضی الله عنه حدیث ته په صحیح بخاری کې شته، رسول صلی الله علیه وسلم وی ما انزل الله داء الا انزل له شفاء. الله چې کومه بیماری دنیا ته راکوزه کړې ده د هغې سره د هغې علاج هم راکوز کړی. د جابر رضی الله عنه حدیث ته په صحیح مسلم کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم وی لکل داء دواء، د هر بیماری دپاره سره دوایی شتي علاج شتي. نو شریعت موږ له اجازت راکړې موږ دوایی استعمالولی شو، خو د هغې سره سره موږ ته دا نصیحت هم کړی دی چې په حرامو باندې به نه کوئ. حدیث کې دا راځي په صحیح مسلم کې دا حدیث ته ناشنا روایت دی، وائل الحضرمي وی چې طارق ان طارق بن سويد الجعفي رضی الله عنه، طارق بن سويد الجعفي د رسول صلی الله علیه وسلم تپوسو کو د شراب مبارکی فنها رسول صلی الله علیه وسلم دغه نه او کریها ان یصنعها، دغه نه کو چې دا به جوړه نه ناغوتی انما اصنعها للدواء، یا رسول الله دوای لپاره مون جوړو نشنه چې بس کو مزید. یا رسول صلی الله علیه وسلم انه ليس بدواء ولكنه داء، دا دوای نه ده، بیماری ده، اجازه دی ورنکو. درشان ابو هريره رضي الله عنه روایت ته رسول صلی الله علیه وسلم انها ابو هريره رضي الله عنه انها النبي صلی الله علیه وسلم عن الدواء الخبيث، هر هغه پلید شي، نجس شي، نشه ورکوونکی شي، حرام شي، دین رسول صلی الله علیه وسلم منع کړی چې په دې باندې به علاج نه کوي. ابو الدرداء دا روایت ته په سنن ابي داود کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم وی ان الله انزل الداء والدواء، الله بیماری مره کوزه کړی ده او دوایی مره کوزه کړی ده، وجعل لكل داء دواء، او د هرې بیماری لپاره علاج پیدا کړی ده، فتداو ولا تداو بحرام، نو علاج کوي خو په حرام باندې علاج به نه کوي. والله اعلم.